Muslim English Language Institute. Dialogue. محاوره Test day. روز امتحان آزموین ورځ. Do you have a test today? آیا امروز امتحان داری؟ نن آزموین لري؟ Yes, I do. بله امتحان دارم. هو آزموین لرم. Which class are you in? در کدام سمستر درس میخوانی؟ په کوم سمستر کې درس لولې؟ I am in pre-beginner. And you? من کتاب پیشا ابتدایی را میخوانم. خودت چطور؟ زه له لومړني مخکې کتاب لولم. ته څنګه؟ I am in special beginner. من کتاب ابتدایی را میخوانم. زه لومړنی کتاب لولم. Do you have the test A or B? آیا امتحان اول را سپری میکنی یا دوم؟ آیا لومړنی آزموینه لري که دویمه؟ We have the test B today. ما امتحان دوم را سپری میکنیم. مونږ نن دویمه آزموینه لرو. And we have the test A. و ما امتحان اول را سپری میکنیم او مونږ لومړنی آزموینه لرو. Let's go to the examination hall. بیا که به سالن امتحانات برویم. راځه چې د آزموینې تالار ته لاړ شو. Where is the examination hall? سالن امتحان کجاست؟ د آزموینې تالار چیرې ده؟ It's in block B. در ساختمان B است. په B بلاک کې ده. When do you have the oral test? چه وقت امتحان شفاهی داری؟ شفاهی آزموینه چه وقت لري؟ It is tomorrow. فردا امتحان شفاهی دارم. صبح شفاهی آزموینه لرم. Where is the oral test? امتحان شفاهی کجا برگزار می شود؟ شفاهی آزموینه چیرته اخیستل کیږي؟ It is in block B2. امتحان شفاهی همچنان در ساختمان B برگزار می شود. شفاهی آزموینه هم په B بلاک کې اخیستل کیږي. Okay. درست است. سمه ده.